د ننګرهار خیبی ولسوالۍ د لسګونو قومي مشرانو او ځوانان په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازي ملکه سنوراغا ملکزی په مشرۍ په دې موخه راټول شوي دي چې په دې ولایت او یا د ولسوالۍ کې د جاپاني ډاکټر ناکامورا له لوري په بیلابیلو برخو کې د ترسره شوو کارونو خدمتونو یاده وکړي. د ولسي جرګې استازي ملکه سنوراغا او یو شمیر قومي مشرانو نه یوازې د ناکامورا ورسره د پنځو ساتونکو په وژل کېدو خواشیني څرګنده کړه، بلکې دې ولایت کې د ناکامورا له لوري د پیل شوو نیمګړو کارونو د پیل غوښتنه هم وکړه. دوی له ولایتي ادارې او امنیتي چارواکو غوښتنه وکړه چې د ناکامورا او پنځه ساتونکو په وژنه کې دې ښکیل عاملین ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. زه په جلال محب والي صاحب، رئیس صاحب د امنیت او په قمندان صاحب امنیت باندې غږ کوم چې زموږ ولسونه دې ته مه مجبوروئ. ګوره، موږ خاموشه نه کینو، د دې عاملین غواړو. په ملي شورا کې دا غږ په مرکزي حکومت کوم چې ډېر عاجل د عاملین باید ونیول شي او قانون منګولو ته وسپارل شي. څه زه په دې ملک دا دا دنیا پیدا شوې ده، موږ ته دا رقم ښه کار چا نه وکړی لکه دې سړي چې وکړه. په هغې کې چا پرې نه ښود، چې چا پرې نه ښود، والي صاحب وي که اشرف غني صاحب وي که بل صاحب وي، موږ عاملین ترې نه غواړو او زر تر زر یې ترې نه غواړو. والله په بالله چې زموږ ګاونډیو اسلامي هیوادونو داسې کار زمنګ په دې هیواد کې د همدردی او د همسایګرۍ په حساب باندې چې دی نه دی کړی لکه څنګه چې ډاکټر ناکامورات کړی و. د دې ولسوالۍ ګڼ شمېر اوسېدونکو د یو سوله ییز لاریون پر مهال بېلابېل شعارونه هم ورکړل. دوی له ولایتي ادارې د جاپاني ډاکټر او ورسره د پنځو ساتونکو وژل کېدو قضیې کې د ښکېلو کسانو د نیولو او محاکمه کولو تر څنګ ګڼ شمېر نورې غوښتنې هم درلودلې. د خپل حکومت نه مې بیا دا هیله ده چې د جاپان د حکومت د رئیس جمهور سره دې په مشوره باندې د ډاکټر ناکامورا مړی راوړي او د ګمبیري په پارک دغه د پارک تر څنګه دې دغه د خاورو ته وسپاري تر څو په دې باندې یو منار جوړ شي او ټول عمر افغانستان خلک د یاده ونه باسي. چې ډاکټر ناکامورا د خیوې په ولسوالۍ کې نه هېرېدونکي خدمتونه کړي او خیوهوال همیشه د دې خدمتونو قدردانۍ کوي او د دولت نه غواړي چې د ډاکټر ناکامورا قاتلین ونیسي، د قانون منګولو ته یې وسپاري او اشد مجازات کی چې اعدام باندې محکوم کی او راوړي د خیوي په چوک کې وزړی. زمونږ غوښتنه دا ده چې د جلال آباد دغه مرکزی دغه کم چې امنیتي ځواکونه دي، پولیس دي، دا دي باید ټول تبدیل شي. زما په نظر ځکه چې دوی په خار کې د چا امنیت نشي ساتلی نو ولسوالۍ به څو ساتي. ننګرهار کې د جاپاني پی ایم ایس موسسې پر مشر تیتسو ناکامورا برید د تیرې چهارشنبې په ورځ سهار شاوخوا 8 بجې د نامعلومو وسلوالو له لورې د ښار په لومړۍ ناحیه کې ترسره شو. د برید په تړاو د ننګرهار والي شاه محمود میخیل وایي د نوموړي د وژنې پلان له افغانستانه بهر چمتو شوی و.